زما نوم محمد عباس ته زه چې پیدا شوم لږ بیا خو بدو باندې پیښوم بس هغه ټیم نه زما نظر کم او ارس ما ته بلر ښکار کېدل ما ته دومره صحیح نه ښکار کېدو دا اوس الحمدلله دلته رانم ما علاج وکړو او اوس دنیا رنگونه مې وکتل او ارس مې وکتل اوس الحمدلله ټیک ټاک چشمون خلاصې دوه لپاره د سترګې کې یو دو سیزن دي چې موږ چینجز راولو نو خلک چشمون خلاص یو د کورنیا بهر کې یو ګول شې ده کورنیا وته وي د غ خپل موټی دي نارملی خلکو کې 550 مایکرومیټر نه زیات دي نو دا غت تک نس موږ کومو هر ډایوپټر د لپاره 13 ټو 15 مایکرون موږ کومو د ماشين په ذریعے سره یو هغه سره خلک چشمون خلاص نری آلموسٹ ریزلٹس 100% دی اکی دری ٹائپس پروسیجر دی یو پی آر کے دے یو لے سک دے یو اسمائل دے در درو واڑو الٹیمیٹ ریزلٹ سیم نو دا مونگ کہو دا ٹول پروسیجرس کہو ویم نمبر میں دا تے انسان کی خپل لینز دے اگتا کرسٹلائن لینز وئی نہ چا کے لینز خڑ شی اگتا کیٹک وئی پردہ ہوتا وئی نہ دا مونگ کو اس کم خبر کو اس اینک سے نجات نہ زنا ځوانان لکان وی لکا تلس کالا شپاڑس کالا شل کالا پنځش کالا نو کی پرده نوی جوړه شوی خمونگا د اغه لینز بدل کو اغه لینز لری کو بل لینز پکې واچو اغه سره هم د خلق چشمونه خلاصي دا آی ایل ماستر یو لکه د لینز نمبر مونږ ملمو نو د دې پار یو ماشين دی غته وای آی ایل ماستر دا ایڈوانس ټیکنالوژي د دینه باندې بل ټیکنالوژي نشته دا ماشين صرف او صرف په خیبر ټیچینګ هسپتال کې دی ډاکټر بلال صاحب هغه ما ته علاج وکړو او زه چې دلته هسپتال ته راتلم زما ماینس 18 نظر وو بس اوس دې ځینې نظم الحمدلله زما نظر په پلس 2.5 ته راغلی دی او ما ته خدای پاک د عینکونه نجات حاصل وو